لیدونکو نن موږ دلته راغلي وو له هالنډ څخه ځکه چې د بلجیم میشتو پښتنو افغانانو د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشرانو پر کور کلي چې په واڼه کې څو ورځې مخکې د پاکستان پوځ او د دوی د ملګرو طالبانو لخوا څخه کوم وحشیانه وژونکی برید وسو چې هلته کې شاوخوا 10 کسان شهیدان شول بې ګناه تر دېرش زیات چې هغو کې ماشومان سپین ږیري هم شامل وه دا زخمیان شول د پاکستان ریاست د پوځ د دې عمل په غندنه کې موږ د نورو افغانانو پښتنو سره راټول شوي وو دلته مو احتجاج وکړ د احتجاج څخه وروسته مو وغوښتل چې په هالنډ کې د افغان جرګې د مشر ښاغلي حاجي شاکر واسفي څخه پوښتنه وکړو چې دا څنګه ځای دی چیرې یو د دې ځای ارزښت څه دی دا تعمیرونه تاسې ګورئ لروبر مخکې ژوندي تصاویر خپاره کړه تاسو لیدل چې هلته اروپایي کمیسیون لیکلی دی یا دا د اروپا د پارلمنټ ځینې برخې دي یا د اروپا د پارلمان د مشر دفتر و او داسې نور د دې سیمې د ارزښت په اړه باندې په خیر راسي حاجي واسفي صاحب مننه چې نن مو لاریون کې برخه واخیسته زحمت مو وکړئ رسمي ورځ به کاري ورځ به تاسو ته هم که تاسو د لربر لیدونکو ته موږ ته د دې ځای په اړه معلومات راکړئ ولې خلک دلته لاریون ته راځي ولې نور اروپا خو یوه اروپا ده د دې ځای برتري د نورو څخه څه ده السلام علیکم یوه نړۍ مننه ما سلامونه او نیک هیلې ستاسو لیدونکو اورېدونکو ته ټولو افغانانو ته خصوصا هغه مبارز افغانانو ته لکه چې د اوبو د ډلې څخه یو تاسو په خپله یاست زه ستاسو خاص ځانګړې مننه کوم الله تعالی چې تاسو ته خوشحاله ژوند او ډېر عمر لري او زموږ د سر خدای ماته زموږ افتخار یاست خصوصا په دې هم ویاړو چې ستاسو سره مو خاص دوستي انډیوالي ده احسان خانه تاسو ته معلومه ده چې دغه ځای بې انتها مهم ځای دی د اروپا زړه دی او زما شاته چې دی دا یورپین کمیشن دی او دغه چې دی پریزیدنشل اف د کونسل ان د یورپین یونین چې هر څوک چې د جاپان ورلډ لیډرز چې راځي د جاپان مهم خلک چې راځي لکه مثلا رئیس جمهوران چې راځي یا وزیر خارجه چې راځي چې په غټه سطحه د دنیا کې یو بحث کېږي نو هغه په دغه بلډینګ کې کېږي یعنې کله چې د افغانستان په اړه کنفرانس و نو هغه دلته آفرین هغه دلته وي په دنیا په هکله چې کوم مهم کنفرانسونه یا کوم مجلسونه یا هم په دغه بلډینګ کې شاته کمیشن دی دا د اروپایي اتحادیې زړه دی او د ناټو او په اصطلاح غټترین مرکز هم په دغه ځای کې دی و شاته پریس کلاب دی شاوخوا کې ډېر مهم ډیپلوماټیک دفترونه دي په دغه کوڅو کې ټوله سفارتونه دي خصوصا د اروپایي اتحادیې او د امریکا او ډېر مهم نور سفارتونه په دې علاقه کې دي او هغه بغل ته چې دی یورپین پارلمنټ دی یعنې دا په سیاسي لحاظ په ډیپلوماټیک لحاظ سړی د دنیا زړه یا د اروپا زړه ورته ویلی شي چې هغه زړه یې دغه دی د دنیا د مشرانو نو دغه علت دی چې څوک لاریون کوي کوشش کوي چې هغه خلکو ته دوی کله چې پولیس څخه څوک دلته اجازه وغواړي د لاریون په هکله نو دوی کوشش کوي چې هغه خلکو ته کې اولویت ورکړي چې پر وګړو حقیقت هم ظلم وي یعنې د هغو هغه پلان ګوري هغه ساعت یې ګوري چې څنګه خلک دې سابقه یې ګوري یعنې هر چا دلته د په اساني اجازه نه ورکوي چې مظاهره او احتجاج وکړي او څوک چې لومړیتوب کې راځي حق لري نو لکه افغانان لکه پښتانه بلې او لکه هغه خلک چې د هومن رایټ یا د بشر حقوقو د تېري سره مخامخ کوشش کوي چې هغو ته حق اولویت ورکړي لکه موږ تاسو چې نن راغلي د منظور پښتون په دې توګه موږ ځکه هم دا اجازه راکول کېږي یا په اساني سره اجازه راکول چې موږ هم په هغه جز کې راځو چې تر ټولو زیات د بشر حقوقو د تېري کوونکو د ظلمونو سره مخامخ یو او دومره نږدې ورته راځو دومره نږدې خپل د حق اواز ودې ته وایو چې زموږ غږونه د دوی په دفترونو کې اورېدل کېږي د اروپا د پارلمان د اروپا د پارلمان رئیس یا مشرتابه د دوی په دفترونو کې زموږ غږونه اورېدل کېږي زموږ د حق غږونه بلې تاسو څه وایئ زموږ ستاسو چې مظاهره وه مخکې تقریبا دا د 15 شاوخوا متره فاصله ده دا مهم بلډینګ او هغه ځای کله چې د دوی تفریح وه خلک راوتلي او موږ تاسو ته یې کتل د کلکنانو یا د نور ځایو څومره مهمه خبره ده موږ دوستانو د خوښۍ خبره دا ده چې پښتون افغان
یا بهتره ده ووایي چې مظلوم انسان زموږ د سیمې مظلوم انسان د دې وس پیدا کړی دی چې د دنیا تر ټولو قوتمن او زورورو خلکو ته د دیموکراسي په حساب زورورو ته د اقتصاد په لحاظ زورورو ته او د انسان دوستي او د بشر دوستي د مخکشانو په حساب هم زورورو او مخکشو ته په 15 متره فاصله کې راسو ودرېږو خپل د بدې ورځې د ظلم فریاد او غږ په سوله ییز شکل سره د دوی غږو ته په ژوندۍ بڼه ورسوو. مننه حاجي صاحب شاکر چې موږ ته معلومات راکړي. کور مو ودان په دې هیله چې زموږ د کام زموږ د ولس دا بده ورځ پای ته ورسېږي او بیا موږ دلته که راځو د خوشحالۍ او د سیل دپاره راسو. په حقیقت سره ملګرو زه شخصا خپله او زما ډېر ملګري په اروپا کې 20 کاله اوسېږو. په 20 کاله موږ بروکسل ته د چکر دپاره باور وکړئ نه یو راغلي. موږ بروکسل ته چې راغلي یو د غم د غږ سره د شکایت او د احتجاج د خپل قوم د شخصي ګټې دپاره هم نه یو راغلي. د خپل هغه قام د غږ دپاره راغلي یو چې د هغوی غږ څوک نه اوري. پر هغوی باندې ظالم حاکمان او مشران حاکم دي او د هغوی غږ یې خفه کړی دي. موږ د هغوی اواز یو. موږ به څو چې وس مو وي د هغوی غږ په دنیا کې رسوو، ځکه موږ خپلو انسانانو ته خپلو مظلومانو ته ژوند غواړو. مننه جوړه سئ. بیا د خدای په امان.